एक बार खाओगे तो बार बार आओगे। बिल्कुल जी दा। तो खुदा हम चाहता पलक रुपये बने नखल او ریسیپی چې کمر دم گو سپور چاله نه دا ور کړی صحیح خلکو ډیر زور کو چې دی بم ته دا ریسیپی وې دا مسالې نه ټول ویرسو کې چې دا شورما ډیره مشهوره ده صحیح او د لر لر زین نو له خلک تر آیته با ته نو دې زه پورې خلک راځي بسم الله الرحمن الرحیم راغلی ودان شورما اند بیکری دا اونر ولارد دې ستارو محتاج نه ماشاءالله ډېر ښه ځکی ډېر ښه شورما جوړي نو د دې نه د شورمې باره کې تاسو نه کو چې ستاسو تجربه څومره او خل په مینا خوخی کنه خوخی اسلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم زمانوم جی شاه فیصل شاه فیصل بھائی دا شورما څه پکې اچوي او خل د کم کم زینو ناراضي ډېر جی د شورمې خو بس پټول ویرسو کې چې دا شورما ډېر مشهور ده صحیح او د لر لر زینو نو له خلک تر آیته با ته نو دې زه پورې خلک راځي نو ماشاءالله دومره مشهور جی جی ډېر مشهور څه پدېږي پدېږي جی چکن دې او ریسیپی چې کمر دم گو سپور چاله نه دا ور کړی صحیح خلکو ډېر زور کو چې دی بم ته دا ریسیپی وې دا مسالې نه سټیم وغیرہ څه چې دا طریقہ مونږ ته وخه یا کدا کوم ته خدا هم چاته پلک روپے باندې نه خو دا ول نه خې نو بس دا هو کمال دی جی کمال دی او چې دا وې دا وخه خو بیا مونږ لا څوک نه راځي او جی نو بدر سړی خپل خپل ټیسټ خپل خپل ځای کرا او ماشاءالله زمو خو خپل گاګته صحیح ها پدې باندې مونږ خو خوشاله ډیلیوري کوي ډیلیوري خلانه کو یا کم نفس په ان شاء الله ډیلیوري کو صحیح او جی زم دې ابتتار روانه بکرې سره بیا هم ډیلیوري هوم ډیلیوري بم چالو کو صحیح او جی څو څو ولا شورمې تیاروي تاسو بس موږ سره خو مختلف ته جی بغیر سلاد ته چې دا 120 کې ورکو او وړس چې کوم دا 70 روپے دا او بل دې کې نه نارمل غټه دا 100 روپے ورکو او جی سټیم راوځي سټیم پورې دا نو سر جی بس مو خو 2 بجې اډه لګو او د شپې یوې پورې یو لازم فکس ټایم دی صحیح ته یوې نه پس مونږ کار نه کوو څوک صحیح پدې وځي هډر ورکوټه خو ماشاءالله کسند ودرېس را لګي مونږ د خیر درې کسان یو جی او جی او شکر دې بازار سړی پکې خپل خپل لغ روان دي ماشاءالله خپل گا کې دي صحیح دا زم ګوستاز دي او دوسه پوری چاله ریسیپی می سیپی دغه نو ورکې تاسو ربم یو دوه او جو کې وسره السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم نستا مقصود نوم ملي دا ماجی څنګه شکر دې تاسو روانه څومره تجربه استاد جی ستا زمون خو الحمدلله نه خو کارو نه کار کو پګې او الحمدلله کار ډیر خراب واندې زمون ټوله بیرس کو کې د ټاپ روان دي او استاد ویورز تم درخواست کو چې راشه چیک کې شورما نور خلکو لموای راشه چیک کې شورما ان شاء الله مطمئن به زمون دا کار جی یو پر راشه بار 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 ایک بار کاوګه تو بار بار اوګه بالکل جی دا خبره د سوجا سوجا کې دی چې دومره خل په مینا راځي او دا شورما بیا خوري بیا تاسو د لاس چې کم ځایګه دا هو جی زمون د لاس برکت دی او ست تجربه ده پکې زمونږ او تاسو داس کوي کنه نو تاسو الحمدلله پینځه ټیمه ماشاءالله ماشاءالله جی جی به شهدا هم شهدا چې د مونږ او د سړی کې د دیس را زبدا وای چې دا سکون دا راحت دا خوشحالي ټول په مونږ او داس کې بیا چې کم ستا سودا زایکا نو دې برکت بم وي او جی همدا سي دا ځکه چې الله تعالی زایکا چې کم دا په مونږ او داس کې مچولې مونږ او داس مو سره کو الحمدلله تبلیغ مو سره کو کار مو سره کو ورسو مو سره کو ماشاءالله تبلیغ کې زی او جی بالکل وری نه زی لگے لگا او جی او به بسر دا او جی الحمدلله الحمدلله برکت ته او دا مثال زبده و چې څومره صفای او بیا مونږ گزار چې څومره پاک الله تعالی خیر او برکت اچي څه ویل غوړی اخر کې تاسو بس مونږ هم میسج دا ورکو چې کسانو ته وایو زمون دا خویان دم راضی میان دم راضی مشران هم راضی کشران هم راضی او شکر دی راضی به بیا هم راضی نو ټیس خو به زمون نه خرابېږي ټیس خو زمون دا سړي کنه په ټول دا فارمولا نه خې چا نه جدا فارمولا هم چا ته په لاک روپې باندې نه خایو او کدوا لا قدر کې نه خایو ورته څومره زیاتې نه خې نه خایو جی یو مثال دا به جلس لگا باندې نه خې نه خې ما ولې چې ډیره پار مون ډیر زیات دغه کړي نه کال ډیر شي دی جی لګ مونږ ته خېلې شي جا کم ما او جی دا ریسیپی دا وګوره جی دا ریسیپی دا هغه ریسیپی وګوره دا ماینیز دی دا
ماينيز دي دا ماينيز دي پدې کې چې دي پنځه شپک قسم ائټم چې دي اب شاملو ها ائټم اوس چاته نه شم ویل په دغه باندې مخ کې راشه جنگیر سے مخ کې مخ کې مخ لسی راتاو او دا کیمرامن سے براشی نږدې نه راشه تاسو بلک سیټ ته شې دې مخ دا دا تاسو دا فرموله خې دا فرموله او دا او جی دا فرموله دا دا مسالې دا مو چاته په لک روپې باندې مخ دا دا کیمرا کې ولا خلکو مثالو کا تا چې را دا غدي نو کیمرا خو نشي جوړول نشي جی جوړول او جی چې نور دی وګوري او دی ګوري زه خو دا خلکو ته راځي کم کم شي نه چې هغه نه خي تاسو او جام نه خي صحیح بس په دې نه الله پاک خیر او برکات واچي ولا استاسو لپاره کې شفا واچي او زبدا وایم چې څوک هم دلته راځي ماشاءالله د خلوص نه ډاک د مینې نه ډاک یو ښه انسانان دي د مینې نه ډاک دي د خلوص نه ډاک دي درې کاسا په داسې ورکوټي ځای کې کار کول دا ډېر مشکل کار دی ځکه چې شرمو والا مونږه ډېر کتلی غټو غټو ټولو کې دومره تیزې سره نه وځي لکه دومره چې کم په دې ورکوټي ځای کې آرډر راځي بیا د دې څخه په یو ګوري د چې کما دا چې کما فارمولا دوه خیل چې را د مونږ چاته نه خو یو مثال په 15 لکه پلس لکه ایم نه خو دا فارمولا اصل وجه دا فارمولا چې کما ذائقه دا کم خوند دی په کې جوړي دا فارمولا تاسو کته نو دې کې څلور قسمه شي نه جی جی څلور قسمه ذائقه مثال د بوي چې دا پکې اچي او شورما کې تو چې څوک هم د شورمه خوښش لري دل تراشي او زلوي زډو کې بار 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 راځي ډېر مننه چې هر ځای کې کاوګه تو بار بار راوګه ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله چې یو زل یو خره نو بار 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 راځي څوک هم چې شورمه خوښش لري یو زل لا شي نو بار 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 راځي ډېر مزیدار ډېر ا 1 ډېر خټه سي اي خوشاله سي آباد سي چې هر ځای کې موږ خپل دوغانو کې اچته مالو زما کې رمې جنگیر خان لره اجازه والسلام